एक लाख चौरस। السلام علیکم ګرانو کتونکو مینوالو یارانو دوستانو او مسافرونو دلشاد خاکسار تاسو ته د اورمر نیوز افیشل د طرف نه مخاطب دی الخدمت فاونډیشن تراغلی او د الخدمت فاونډیشن چې کم صوبائی صدر دی خالد وقاص صاحب ظلم غختل چې دی په کم قدرتی آفاتو کې د کم خدمت مظاهره کوي نو زمونږ زلو غوښتل چې دی له ورشو او د دې دغه خدمات چې کوم دی دغه خلکو ته لږ په سکرین هم راولو او د خدمت په اړه باندې دوی سره لږ یو څو خبرې اترې هم وکړو خالد وقاص صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمتالله د خدمت په اړه باندې تپوس دغه کوو چې خالد وقاص صاحب مونږ ته دا وایي چې خدمت په څو قسمه دی جی صحیح دی بسم الله الرحمن الرحیم ټول لومبیر ستاسو شکریہ ادا کوم خدمت فاؤنڈیشن صوبائی آفس کې تاسو دلته راغی او څومره کتون کې ستاسو هغه ته د خدمت مختلف پهلوګانو باندې صحیح دی بالکل الخدمت فاؤنڈیشن بنیادی د خیر الناس مین فو الناس یا خیر الناس انفهم للناس په دې تصور سره چې انسانانو کې بهترین هغه څوک دی چې نورو انسانانو لپاره مفید وي خیر وي پکې نو دا خیر دا تصور چې کوم د اسلام دی کوم نبی صلی الله علیه وسلم ورکړو اصل د انسان په فطرت کې شامل دی کدا د هر مذهب وي او هر علاقه وي او هر جینډر وي خو د په دې روح کې دا خبره شامل ده چې دی به د نورو په کار راضي ا بیله خبره چې څوک راضي او څوک به ناراضي خدا د انسان د فطرتي خاصیتونو یو څه ده نو د دې اړخونه ډیر دي یعنی داسې سړی په یو کال بس خدمت داسې یو جامع ټکی دی چې هغه کې یو انسان په مشکل کې دی که دا مشکل د هغه د خوراک پیتی پوره کړي نو دام خدمت دی صحیح که دا هغه دا مشکل د بیماری په صورت کې تی فیسیلیټیټ کړي دام خدمت دی که دا مشکل د هغه د کور او د علاقې او د وطن ایشوز باندې وي او تی فیسیلیټیټ کړي دام خدمت دی نو دا ډیر جامع تصور دی څوک چې د ژوند په کومه پهلو کې په مشکل کې وي صحیح او ته ګڼې چې هغه له ښه مشوره ورکولی شي دادرسی کولی شي دلاسه ورکولی شي دا د خدمت قسمونه دي ډېر ښه خالد وقاص صاحب دا راته وایي خدمت چې کوم دی لکه اوس یو سیلاب آفات راغو په هغې کې چې کوم دی قسمه قسم خلکو او ځای په ځای باندې دغه ولګول کیمپونه ولګول خو ما به داسې سوچ کولو کله چې هغه سیز ختم شو هغه ګاډي ورسېدل اغه امدادونه خلق او رسول نو پدې کې ما سوچ دا کولو چې د دې کیمپ ظاهري خو چې کوم ده نو دا خلق په هر څنګه لکه په سوشل میډیا او په دغه باندې لکه ملټي میډیا باندې شو کوي ټیک شو کم فاندینګ چې وشي د کبیا لکه اغه سی بیا شو کی ګنې لکه څنګه چې اغه فاندینګ کوي او اغه شو کوي جی زه د نور خو بنشم ویلې چې ظاهره خبره دا مې انډیټ زمانه چې چا سمر پیسې جمع کړو کم ځای ولګولې بطور صحافي یا د میډیا سره وابسته نو ستاسو کار چې هغه څنګه دا خبره سوسایټي طرف چې امداد وکړي چې دا خبره د هغې نه زیاته چې دا چرته لاړو چرته لاړو زه د خپل ادارې د الله په توفیق او فضل سره الخدمت فاونډیشن چې یو ریلایبل اداره رجستر اداره ده او زمونږ خود حکومت د اړه خو خود د خپل ترتیب کې د ټولو فاینانشل سیزونو آډیټ کوو که ان کائن کی راضی ان کائن مطلب سامان کی راضی بستر راضی دغرات راضی خوراک مواد راضی کپڑے راضی دے دا ان کائن سیزونو شو یا پیسو په صورت کې کیش په صورت کې راضی زمونږ اکاؤنٹ ته راضی اډاری زمونږ دا ټول زمونږ اکاؤنٹ ته جمع کیږي مونږ د دې آډیټ کوو چې مونږ له سیلاب زدگانو له مونږ دا وایي چې مونږ له مثال 50 کروڑ روپۍ راغی نو دې 50 کروڑ روپو بیا ڈیٹیل مونږ کم کم ڈسٹرکٹ کې 100 روپۍ ول استعمال کې پاغې فوډ پیک د 100 روپو شوي دي صحیح جی او پاغې کې چې دی د خلکو تر د کویانو صفا کول 100 روپۍ دي چرتم جولی لګول یا غزانګو په غریز علاقہ کې مثال
یا کورم چالا داغی کی رینوویشن کرے دے مسجد صفائی پدی پیسو کی کرے دا صحیح جی بالکل پدی کی میڈیکل کیمپ لگولے دے میڈیسن پدی کی اگسی پدی کی خلق ل فری ٹرانسپورٹ ور کرے دے لگدا دا سیلاب دورا زوسن سبا اخراجات ڈیٹیل چ کم نن سبا نمون تیری گو بالکل جی نو دد دوکا سے وہ در توئی لک دد سیلاب زدگان چ کم آفاتو دد د پارا تا سو کم کم جے کی دا سی کیمپون لگولیو یا دا سمندر تپ کوزہ کے بن گئی ٹھیک سوا متاثرین چکمو کیمپون مسمر لگولیو کم کم علاقے کے مل گولیو او امداد چکم دے دا تسو سمر ورسو سس سمور لنڈا آسان خبر من دا ٹول فیس تے دری ایسو کے دے نم بنی وقت من گر ریسکیو کولا چ انسانی جون بچ کو صحیح جی خپل ٹول ور ذاکر دل سیلاب چنورا غلو پریڈکشن موجود الخدمت فاؤنڈیشن من دا خپل والنٹیر تو چ الرٹو صحیح بنیادی کم سامان دا زون یو خدمت فاؤنڈیشن یو پورا شعبہ دا کم ڈیزاسٹر ہوئی آفتون ڈی ڈیزاسٹر کی دوڑا قسم ڈیزاسٹر منگ ڈیل کرو دامستہ علم کے اور ددی مرغور علم کے قدرتی آفت ہوں دا سیلاب و زلزلی و باران پر صورت کی اور انسانی آفت ہوں دا بم دھماکے ایکسیڈنٹ و نور ترتیب سر سے انسانان داغی وجہ جڑی گی اگر تو انسانی آفت ہوئی لگا بم دھماکہ اور بل قدرت پدې ټولو کې مونږ خپل خیبر پښتونخوا کې مونږ سره ول زرا رضاکار دي ول زرا دا په 35 واړو 15 دیر ډیسټریکټو کې موجود دي د خیبر پښتونخوا ټول پاکستاني خوځښت سره صرف د خیبر پښتونخوا ډیټا شیر کوم نو مونږ نو باندې هدف دا وکړو چې کتلې تاسو ته به دا ویډیو درکو به تاسو مرګور سره خپل دغه سره به شیر کړئ چې ځکه مې خبرې کوم د دې بیک باندې زموږ سره ټول ارس ویډیو موجود صحیح دی تاسو ته واتس اپ کوم یا دې زموږ ټیم نه به وسواخلې ټیک شو واړی کې هغه نمړی کټ نه چې مونږ زانگو جوڑا کا وہ اخوان ہمارا فیملی ریسکیو کا بچن دا زون رضا خدمت رضا کا گتا سکو کتلی اگر گاڑے غردی دل ایلان دی پا خوڑ کے پسین کے وہ بیا پا مکراشی اگر گاڑے روبا سودا گا سین نا اور دم زون دا خدمت رضا کا ڈبل ون ڈبل ٹو میں خدمت رضا کا رم پا شریک ہے دی ٹائپ بلا دی ریسکیو اپریشن ہوئی چرتے دا کیمری ستر گریش نہیں چرتے نہیں دیرا خدا زون گلوم بنے حدف پڑی خان کے خلق پا بو کے دا غشن موچر نور سے کشتے مشتے اگر ٹیم پا مکنے میں ٹوپونم ہائر کل هغه د پاسم کټونه کې خپل او زنانو ماشومان هغه علاقونه رو وستل دا کار مونږ کړ د الله په فضل سره به وسره وسره دی ریسکیو سره سره یې په دې ایریا کې مونږه کشتۍ هم په کشتۍ په دریم خلک بچ کړ بیا فری ټرانسپورټ هم ورکو په 400 کې هم په نور ټول صبح کې کم ځای نه چې د وبونه خلک راوسته شو په ورځ ورځ فری ټرانسپورټ چلے دو چې محفوظ ما بل ته محفوظ مقامات کې بیا کوشش کو چې ټینټ ورته ورکو تیار پکا پکا یا کانا دا بیگا پورے زنگ ڈیٹا وزتا اس رشیر کم روزانہ بیس بانے مونگ دا ٹولی سبی دا زنگ 17 ڈسٹرکی متاثر رشی پدے سیلاب پہ یو میاش یونی میاش سیلاب کے خصوصاً بیا دا اپر چترال لور چترال دیر دیر کی دا کوہستان کم علاقہ دا کمراٹ ویلی کلکوٹ و شرنگل دا تحصیلنا بیا لان دی سواد کچے دا بحرین و کالام و مدین دا پورا لکھو سواد پوری منگور والا بیا تنگی او شب قدر و چار سدا نوخار رختا نوخار نہ بیاچ اقوا د ڈی ای خان باندې جنوبی وزیرستان اوبر اغه دا بوم الزام دی مودی غرونو علاقے اوبر نو اغه زمونګه ټانکو والو و ڈی ای خان درابن او پرو وخت تحصیل او ساده پوری په ټول کلاچی دا ایریا را لوا نو دا ټول ایریا کی ور سره د هزاری کوستان دا کم کی 15 کسان د هلیکاپټر نه راتلو د لاسه او بو یوړل زی دا داسو او اپر کوستان لور کوستان پدی ٹولو کے دا اللہ پا فضل سرا زم رضاکار لگیا دی چرتا ٹینٹ ورکو شروع کی پکا پکایا کانام ورکولا ورسرا ورسرا فوڈ پیکجن تقسیم کل دا دی سمر تا دا دی بیگا پوری سمر شی دا ڈیٹا ہم ستاسو پدی میڈیا بانی تاسو لامون در کو بیگانای ڈیٹا چکم دے نا بتا سو گوری اگر کتا بینیفیشری سمر دی فوڈ پیکج سمر تقسیم شیوی دی ٹینٹ سمر تقسیم شی دی گنم سمر پکڑی دی فری ٹرانسپورٹ ہم سمر ورکڑے دے او ترپالون هم څومره ور کړی دي دا ټول بتاو سره شي خالد وکا صاحب ما ته چا سوال جواب نه دی کړی نه ما ته چا ویلې دي چې تاسو ول خدمت فاونډیشن ته ورشي جی ما د کسي یو سو ویډیوګان یو سو کلیپونه کتلیو نو هغه د تاسو هغه خدماتو مجبور کم چې زدل تر شمه لکه څنګه چې ما وکتل نو داسې خلک بوي چې هغه به د خدمت فاونډیشن خدمت د نظر نه تیر شوی نو چې هغه مونږ ستاسو نه زبانی وو روخو خالد وقا صاحب درته وایا خدمت کې بنگلی جوړی دی جی دا سده دی چې کتمانه تاسو تپوسو کې لکه زما دې کې انفرادي اورای دا مونږ د خدمت فاونډیشن دا سټرکچر نه
سټرکچر تنظیم دا داسې دی چې زموږ ټول پاکستان په سطح باندې صدور چې دي کنه او کابینه دا ولنټیر رضاکاري لکه زموږ مرکزی صدر دی میا عبدالشکور نوم دی هغه چې څومره وخت ورکوي او څومره هلته کې د هغه څه سکل دی دنیا کتلې د بار ملکونو کې هغه د خپل کارونو معاوضه نه اخلي صحیح زه صوبائی صدر یم سار نه ماښامه پورې موږ څومره د الله فضل او توفیق دی هم د الله توفیق سره کیږي څه نه کیږي نو زه د دې زما دلته ستنخوا نشته ما سره د هرې ضلع چې کوم صدر دی او د هغه سره کابینه ده او ما سره صوبه کې کومه کابینه او مرکزي دا ټول زموږ والنټیر دي البته په دې سیستم چلول چې ما سره اکاونټنټ دی ډرایور دی منیجر دی د دې نه علاوه نور زموږ د دفترو کې کوم سټاف دی دا مونږ پیډ سټاف دی خودوی هم داسې د الحمدلله تربیت شي که د دې ډیوټي اته ګنټې نو دی ما سره لس ګنټې ډیوټي کوي تنخواه به د پنځه شپږ ګنټو اخلي کار د لسو ګنټو کوي ځکه چې داسې یو کلچر چې هغه ډېر خلک بیا یو روپۍ نه اخلي تنخواه نو په دې دا تصور چې ته کله تا ورځ وګوره دا مونږ مخامخ لګولی ولو فی اون الابد ما کان الابد فی اون اخی چې بنده الله تعالی د بنده په مدد کې چې بنده د نورو بندګانو په مدد کې زه او ته او ټول زموږ کتونکي دا غواړو چې زموږ ژوند دین مشکل نه راوځي نو موږ لپاره بیا د نورو خلکو په کار راتګ دی دا ډېر لوی عوض دی بنګله منګله او موټر د دې عوض نه دی د دې عوض د لې الله تعالی رضا ده ټول نه غټه یو او دویم دا چې ستا د ژوند مسله بیماری ده که معاش دی که نور د کور عراقي خبرې دا ټولې به ستا خدای پاک د بندګانو د مدد په بنیاد حل کوي خالد وکا صاحب نه چې زه کوم تپوس کوم او ورپسې ته بیا کوم سوال زما ذهن ته راځي نو د هغې جواب هم خالد وکا صاحب راکړي خو دغه تپوس مې ځکه وکړو چې خدمت کول چې کوم دي د انسانیت خدمت کول دا انتهایی ډیره ګرانه خبره ده بالکل انتهایی ګرانه ده خو خالد وکا صاحب دا راته وایي ځان هم د نه پوهیو ځکه دغه جراثیم مونږ هم دي دغه د خدمت خو د خدمت خلق ادارې د کامیابۍ راز څه دی جی الخدمت فاونډیشن که زه تاسو باندې تپوسو کوي چې د دې کې الله تعالی ولې نن دا دومره حیثیت یا اهمیت یو سوسایټۍ کې مقام ورکو دوه خبرې ترې دي یو دا ده چې د دې خدمتونو ټولو کارونو وروسته زما د رضاکار او زموږ ټولو تربیت دی سره چې ته سم کې د خدای د رضا تصور سره کوه خدای د رضا تصور سره کوه او دا الله تعالی د رضا د ټکې دومره لوی ټکې دی چې دې کې دا ټولې خبرې را غونډېږي خلق دا وای چې یو بل باریک نقطه ده توکه چې را تاسو خدای یتیمانو خو پاکستان کې شل ذریعہ یتیمانو کې فعالیت کوله پاکستان کې بل یو اداره نه کوي الخدمت فاونډیشن په وو میدانونو کې مونږ کار کوو مونږ په هیلت کې کار کوو په صحت کې په ایجوکیشن کې کار کوو مونږ په سټریټ چلډرن کې کار کوو مونږ په صفا او بو فراهمۍ کې کار کوو مونږ په ډیزاسټرو کې کار کوو مونږ یتیمانو کې فعالیت کار کوو او یو لوی میدان دی او په هر میدان کې بیټول نه زیات دی الخدمت فاونډیشن شل ذریعہ یتیمانو کې فعالیت د الله په فضل او توفیق سره کوي بنیادی خبره ده چې زمونږ د رضاکار د دنیا خدا غنی جار تاسو هغه خدمت کو دا خدمت کو دا در اصل د خلکو خدمت خوب هم وي خو د خلکو نه زیات د خپل ځان د آفتونو نه محفوظ کې ځان په دغه کې واقف ځل لکه تاسو یو خیر کار کوي نو خلکو ته به دا ښکاري چې یاره تاسو هغه هلته کې چا دې هیلپ وکړو چا مدد وکړو دا خو ظاهري خاکه ده د دې هیلپ په بنیاد تا د خپل ژوند د مسلو نه بچ کو دا تا ځان سره خواله وکړو صحیح جی دا ګوره حدیث شریف مفهوم دی چې تمہیں تمہارے کمزوروں کی وجہ سے دیا جاتا ہے تو چې کم کمزور ڈیزرو کوي اگر سر دے ہیلپ کوم تعالی چې خدای درکې دا غد برکت درکې غد برکت دا یو نقطه شو دوی مدا چې ډیډیکیشن وته مونږ انګریزي کوي کنه پورا اخلاص سره او پورا یو عقیده او نظری ته چې خدا عقیده او نظری دا چې دا د مذهب د دایرې نه بهر ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګوري په خدمت کې زموږ چې کم تربیت کړي ادا نه د صرف د مسلمان په کار برابر او جی بالکل د انسان او د مخلوق الخلق ایال لله مخلوق د الله کوم بده مخلوق کی خو یار هندو مسلمان کافر ټول راضی ټول راضی د دې عیسایانو په چر جما کا شی و په ستمبر 2013 کې د خدمت فاونډیشن مګه ټیم د پیښور صدر وم نو یا ټول خپل ټیم لاړو زون په پیښور کې تاسو په عیسایانو اکثر د صفائی والے وی او واشرومونه صفه کوي خلک ورته په یو ښه نظر نه ګوري خو په هغه وخت کې الحمدلله خدمت فاونډیشن په هغه ورځ بحثی ډېر باډیا نه کته پکې مونږ صفا کړې وي ګنډلې وي تابوت هم ورکړو کفن ورکړو نو په چې کله ته خدمت ساتي نو هغه کې بدی ته نه ګوري اوس پرونه ابل مونږ ته په نوخار کې سیلا متاثرون کې سایانو مو اندوان مونږ هغه کې فوټ پکې تقسیم کړ ترانسجنډر هغه کې دا دغه فنکارانو لاغې ته فوټ پکې پر رمضان کې مرسوم ده ځکه چې د پیغمبر سلام کم د خدمت تصور دی او اسلام تصور دی هغه کې باونډری نشته دی بچ څوک مستحق وي
او هغه ته خیر رسول چې خیر برسې نو دا دواړه تصورات دا چې اخلاص او د الله تعالی د رضا دا د ادارې د خدمت بنیادی ماټو دی سلوګن دی د دې ته د خدمت فاونډیشن کار کوي نو دا به ځینته خالد وکړ سیب درته وای ما یو ویډیو بل ورځو کته اجتماعی ودونه چې کوم دی نو تاسو کوي کم بے سهاره خلک چې دي او طریقه کار دا غي سده جی ٹھیک اجتماعی ودونو خو زموږ په کال کې دوه ادریزل دا پروګرام کول خیره او موږ د مختلف ایریا نه موږ درخواستونه راشي خصوصا هغه کې د جنکو په بنیاد کول کې جنکې درخواستونه خپل خا جی خا چې هغه ډیزرو کوي یا یتیم جنې یا معذور خدای مکه نو هغه د پاره بیا موږ د یو ډونر د چاغه دی کې دلچسپي ساتي سمونګه خو د اجتماعي ودونو نه هټ کړ د ودونو پروګرام د 57 خالد وی ا ډونر دی کې چې تا سوشل دیر سلويخ 50 ودونو کې ځل له پیسې در کوم سوال سره موږ نوري کو او چې سوسایټي ته نه میسج لاړ شي موږ هغه کې خلکو د عزت نفس خیال ساتو چې فیس را نه شي د جنکو د الکانن کوم میسج ورکول سوسایټي ته خلک دی دور نو داګه د واده ک مدري سلور کالونه خطي د وسایلو د فرهمي نه کړل اساس چې نه وسینه کې د خدمت داتا ونم کوي مړه بو بلا ډیر خدمت فاونډیشن جیل په دغه کې تاسو سره لکه خلک کم د زمونږ په دې کمرې په دې سترګې چې کم کتون کې مینوال کم مسافر یاران دوستان تاسو ګوري تاسو دا خبرې اوري نو په دغه ثواب کې غی تاسو سره څنګه شامل دي شي بس ځکه لنډ خبر ده یو فیملی مونږ واده 1 لک روپۍ نغدي کړي سامان یې غی کې دغه ورته ډبل بیډ وی پکیو پکې وی پکیو واشنگ مشین وی پکیو سنگرا میز وی پکیو تقریبا 52 آئټمز دي پکې څوک دا سپورټ کو غواړي د یو یتیم یو د ډیزرو فیملی ادا کړي بل یو زموږ د سامان پیکج دغه 30000 روپۍ هغه کې دا بدر سلور غټ آئٹم وی کاغذ سوک سپورٹ کول غواړي هغه کی ضرورت تا ونه کی باقی مستحقین خو بلا ډیر زوم د مهنګای دا ستاسو په کلی کې هم یو نی نیو پینزل سوا زر دو زر درې زر سلور زر جنکیان به اوسم په دې انتظار کې سوک سپورټ دا به هر کلی کې صدا مونږ به سمره کولې شو ډیر لک کولې شو خو کار کو پل وس کو دا رولز چا خراب کړی دي چې دا پسر د زمکه لکه ما تخپل ځانی دی وادن آسان کار بل نخ کاری خو چې په یو طریقه باندې کې لکه زمون په کلی کې یو واده کې دوه یو میش نه ټای کې خو په یو میش کې غیله شل شل نخ راتلی ٹھیک شو کنه نو دا رولز چا خراب کړی دي او د سکول بغوړی دي خو مړ لکه خپل کې د پښتنو د ویلا کې خلک یو خو یو غیر ضروری زمونږ ډیر کبیر رسمونه راغل چې ډېر یو آسان کار چې اسلام پیغمبر ته ټول نخ نکاغه چې هغه کې خرچي کمی وشي مولا هم په دې کې صحیح کردار نه ادا کوي د ممبر خاون چې کم دی ذمہ دار خلک چې کم دی خو یا د کلی مشر دی یا د حلقې مشر دی یا د ممبر خاون دی دا درې کسان د مخلص شي د هر بلا مقابله کیږي خالد وقاص صاحب خبرې مو ډېرې زړه غواړي خو اخیری تپوس بدو کو لکه چونکه تاسو الخدمت فاونډیشن کې تاسو د صوبایي صدر په مقام باندې دلته کې ناسي نو په دې کې لکه باید چې تاسو سره سوکنو کلی دی داسې درې کلي ورمړ پراته دي داسې نور خوشه لمنه کې چې تاسو سره کم خلک پراته دي د هغې دپاره مو څه داسې خص مثبت سوچ شته جی ما اگر چې زه ټولې صوبې صدر یم او دلته څومره وسایل لازم دی خبره غواړم ټولې صوبې امانتونه دي په دې نه علاوه زما چې پرسن کم کنټیکټ کې چې ما سره نو اسی زه تاسو ته په اندازه ویلی شم چې گزشتہ یو سلور پنځو کالو کې به په دې کچوړی ورمړو کې درې واړو کې تر هغه خټو کوکولو پورې دغه پورې چې ایف آر پشاور پورې چې تر کوزم د خپل علاقې شي جګړه شو نو که داسې په اندازه یو خیال مې دی چې سلور پنځه سوه د اوبو منصوبې ما کړي دي هینډ پمپ یو سمر سیبل دا مې کړي دي زه تشهیر هم ډېر نه کوم که چا وایي درخواست راغو دا نه کوم چې خپل سنوم وسره لګوم بس خپل ترتیب وسره جوړ کړم کړم هغه ځایم مې نشته بس یو چا د واده درخواست راغلی سره ټک ټک کړي چا ویل چیر ضرورت راغلی خپل وسم وسره کړی دی دا به تاسو ستاسو د خلکو کلي خلک مې دي ګواهي ورکي چې څومره پورې زتلې یتیمانو کفالت کې چې څومره ترتیب جوړ کړی داسې یو ښه تجربه داسې دی پکار چې ستاسو کلي کې دا کار د ناظمان یا ایم پی ایز یا مشران دی وکړي ما خپل زه کلي کلي تاسو علم کې چې 2015 کې زه ناظم شوی وم سوکنو بلدیاتي کې نو دا الله په فضل ما خپل کلی کې اوسې چې ما چې د خپل علاقې په کوشش کوم چې یو یتیم بم دا سنه پاتې کیږي چې هغه هغه په سر دی زم کم از کم دوم د بتور د مشر د هغه د تعلیمي اخراجات نو ضرورت پر کول خبره تر نو ما خپل کلی کې بس کال کې د ټول د کلی مشران روغستل اي ته مې چې ارزم د کلی دمر یتیمان دي فار ایگزامپل اتي یتیمان دي
او دای چې دې وسنه کیسه یتیمان خو فیملی ټیک وی چې کم کمزوري راځي چې پیسې جمع کو خپل کې او سالانه 2000-3000 ماهانه دې پیسې مونږ ورکو نو په دې طریقې سره ما د خپل کلی 150 یا 160 اپنی مدد آپ کې تیم د کلی وسایلو نه زیات تر د کلی وسایلو نه سم نور مرګری بار نه تیر پیسې راوغست او خپل اوس ماهانه 2-3000 روپۍ ته ملاویږي ای تعلیمی اخراجات روان دي بس دا ډیر آسان کار دا ډوبره ښه ماډل دی چې دا هر څوک کاپی کولی شي مړه زړه به خدمت ته کولو ساتي ته یو کار کولی شو زه په دې فیم چې زمانه ښه کولی شي تی وکړه زه به یو بل کار راو خدای لوی دنیا د لوی مخلوق دی نه زه سر ته پوره الله تعالی د بندانو ضرورتونه دا په خپله پوره کوي دا زه ته خو پکې اسي یو مطلب دی چې د خپل اسي یو کار کوو چې بس خدای راځه ګوره تا هغه حدیث اورېدلی د قیامت پر ورځ به الله تعالی یو سړی را بولي ورته وایي چې اے زما بنده ما تا نه اوبه غوستې وي تا ما له اوبه نه دي را کړې بیا به ورته چې ما تا نه خوراک که نه یا تا نه مې لباس او تا کمله کفرې نه وي الله تعالی هغه بنده به چې الله تعالی ته خو راضي کړو ټول دنیا مالک یې تا ته د اوبو او د خوراک او د کپڑوں سے ضرورت ہو وہی چینا زما فلانے بندہ تالا راغل ہستا تا پتہ ہو چھ کپڑے نے وتا ولا کپڑے والا تب تا زو منتے ہو ما تا ولا خوراک ور کڑا تب تا زو منتے ہو ما ددی بندہ پ مدد کی بتا زو منتے ہو ما تے حدیث شریف مفہوم متا سو زمون گپ ددی کمرے پ وساتت باندے کتا سو سر سو کرا بے تقول غواڑی یا مرست تقول غواڑی تا سو خپل نمبر یا واٹس اپ نمبر دس شو کو اسانا زمون خپل تا سر می مرغور سرم شتے زما واٹس اپ نمبر دی تو ور کئی 0309392018 ټول دنیا ته معلوم دی 0300-93-92-18 سم میسج ورکول غواړی میسج دا دی چې چونکه ستاسو دا ویور تقریبا زموږ د خپل علاقو ډیر خلک دي زه دا تایم دی ورمړو درې واړو کلي ته ورسره کچوړی سو کنه دا ټول موږ یو داسې بچ یو بیل خلک یو یو خوا جګړه پورې شوه اخوا پندو والا ختم شوه سوړي زوړ خو نه ده ګوره ښه نمایندګي د خلکو ما یو ټیسټ کیس وګ خپل علاقہ کې مزرت نه یو خیر تر ورسه ځي خیر محسوسوم دا غز تاسو د کلی کوم مشران دی راکین چې راځي په دې باندې یو یو والو کو د دې خبره د خپل مشرۍ حق ادا کو چې د خپل علاقې یو یتیم بم بے اثر نه پریرو او دا دی کو چې د خپل علاقې 15-20 شتمن خلک دی راغون کو دا کار دی د علاقې ایم این ای کولې شي ایم پی ای کولې شي کستا سو کلی کې دا غینو مینه یا د ناظمان کولې شي او هغه ته وایي چې یار زموږ په ډیټا دې موږ راجمع کړو د خپل کلی ستاسو پک اور یو اور مړ کې مز اور مړ دې مثال کې تور سره دلته کډیر هم زیات کې دلته به یو 120-130 نه زیات یتیمان نه یو نیم سل نه زیات نه یتیمان بالکل جو او سبا داسې چې هغه فیملی سپورټ کوي هغه تنه خو خدا چې ډیر مستحق وي سول نه ډیر علی 1500 کسره ته چې راځه ما هنه باندې یو یتیم پسر موږ 2500 3000 2000 نه زیات دا به د سکول فیس هم پاکټ منی به هم وي او د سکول کپڑے او سټرچ دې دلته به موږ ورکو نو چې دا ستاسو خیال دی چې دا 50 کسان یا د ټول کلی مشتمن خلک دا عہد کینستا دا سل یتیمان به د کلی به دا بیا سری پاتې شي دا پازیټیو اکټیویټی دا ماډل د خپل کلو کې پسرو مړو کې دین کوزر مړو کې دغه کې بالا او مزر مټولو کې دی اخوا میره کې د هم دی په کچوړی کې هم دا ټول په کار دا کار دی ته د مخه د شي دا ستا میډیا او زموږ د ټولر سره دی اړخته شي نور د ورانه یو د یو بل نمک کې دوه ډیر خبرې دین راځه په خیر کې ول یو بل فست بكل خیرات د خیر کارونه کې ول یو بل نمک کې دا میسج دی ان شاء الله خالد وقار صاحب الله مو دې روح صورت او دې صحت او دې عزت دې ژوند سره ژوند دی لره خالد وقار صاحب د ناظمانو کونسلرانو د منیګانو ایم پی ایګانو خبره وکا نو د خلک زر ډیر دي نزدون لکه پیجن ما کده چا مد وی خو زم خسړم زما میډیا مخدا خو کدی عوامو د دې ولس د دې خپل ولس په حق باندې ایم ان ایم پی ای سره لاندیوزی او هغه سره لږ بحث کې نو بیا نه زه ښه سړی یم او نه زما دا میډیا ښه ده خو بهرحال الخدمت فاونډیشن تر چې مونږ نن راغلي یو د دغه غرض دپاره راغلي یو ویډیوګانې چې کومې د دوی د خدمت دي هغه به هم مونږ تاسو سره شیر کوو خالد وقاص صاحب چې اخیری کوم میسج ورکو د مسلمان سړي دپاره د کلمې خاوند دپاره بلکې بیا د پښتون انسان دپاره خو ډېر زبردست میسج داسې دی چې په دغه باندې زما بلې خبره نه سوریږي او نه کول غواړم الله تعالی دې ستاسو په ژوند کې برکت واچي او الله تعالی مو اره اداره چې کومه ده دی له هم د پرمختګ لاره چې کومه ده الله دې وکړي چې هغه باندې دی پرمختګ وکړي په ډېره مینه خپل هوس دلشاد خاکسار له سره د خپل ټیم اجازه ورکړي په لوی الله مسپارم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ